دا هم یو شعر دی که څه هم تاسې به اورېدلی خو د نن ورځې د حالاتو سره وایي چې پښتنو بیړۍ ډوبېږي خدایه بیا مې پر وطن د غم نارېږي بیا د وینو پر ګودر لارې سپرېږي هره شپه ژاړي له سرو سترګو سکروټې هره ورځ د ځواني مرګو جنازېږي بیا شملې سولې زندۍ د شملورو بیا د پیغلو په لمنو کې لمبېږي بیا لښکرې د نمرود پر خیبر ګرځي بیا په وینو لمبېدلي تاترېږي بیا ولاړ دی بېنوا په ساندو ژاړي د فلک خونخوارې سترګې ورته سرېږي پښتنو بیړۍ ډوبېږي غږ مې اوري غږ مې اوري پښتنو بیړۍ ډوبېږي بیا په زړه کې د ازل موجونه اوري بیا د جنگ په نیت راغلی شین اسمان دی بیا غړمبېږي له هیبته تندرونه بیا د شپو په لړمانه کې جوړ توپان دی د ناپایه سمندر څپو اخیستي پکښې ورکه هم جاله هم جالوان دی د غني پر انګړ بیا زلزلې ګرځي بیا په ګور کې ناکراره باچا خان دی په بانډو کې یې شرنګۍ د زولنو دی بې اسرې ولس ته خپل وطن زندان دی په خپل کلي کې یې کاڼې پر سر اوري نابللي بېګانه یې د کور خان دی پښتنو بیړۍ ډوبېږي غږ مې اوري غږ مې اوري پښتنو بیړۍ ډوبېږي پر اسمان مو شپې لنګېږي کیارې زیږي زموږ له کوره د لمر کډې دې بارېږي په کونړ کې د زخمي څپو زګېروی دی په هلمند کې جنازې دي چې بهېږي هره شپه نوی ماتم راځي په ساندو هره ورځ په لحدونو کې تېرېږي تر حساب سوې ځوانې مرګې جنډۍ تېري لا زړګۍ د فلک سوړ نه دی خروشېږي لا یې رنګ د مځکې نه دی اړولی لا له تورې د قسمت وینې څڅېږي پښتنو بیړۍ ډوبېږي غږ مې اوري غږ مې اوري پښتنو بیړۍ ډوبېږي لا تر کله کړو کیسې د پخوانیو لا تر څو کوو نکلونه د پیړیو لا تر کله په زړو تورو نازېږي لا به ستایو میدانونه په لنډیو لا به ناست یو د بوډا د کلچې خولې ته زنګوو به افسانې د مېړنیو موږ به ستایو د ساړه ژمي اورونه نور به لیکي قصیدې د پسرلیو لا تر څو به زمانه وهي ملنډې زموږ په شاړو په جونګړو په شړیو لا به څو د بورو میندو ستړي کېږي شنه اسمان ته پلونه په زاریو پښتنو بیړۍ ډوبېږي غږ مې اوري غږ مې اوري پښتنو بیړۍ ډوبېږي لا تر څو به د تاریخ په تور ویاړو لا تر څو به کړو نکلونه د جنګونو لا تر څو به ملالۍ وي په میوند کې له فرنګه به باج اخلي د توپونو هنګامه به د اکبر وي په کابل کې واویلا د زورورو د پوځونو د خوشحال د تورې شرنګ به پورته کېږي د مغول زړه به وي کور د پرهارونو لا به ګرځو د خوبونو په محل کې شنه زمري به مو ډارېږي له بریتونو لا تر څو به دا نغمه د الله وي روڼې سترګې مو ګنډلي په خوبونو پښتنو بیړۍ ډوبېږي غږ مې اوري غږ مې اوري پښتنو بیړۍ ډوبېږي زه یې وینم چې تېرېږي کاروانونه زه یې وینم چې شرنګېږي جرسونه کږلېچونه د زمان دي چې سمیږي ولسونه روان سوي بې پښتونه لا اوس هم تر درنې زغرې لاندې پروت دی د پیړیو پر کیسو وهي شخوندونه لا په خیال کې یې خرپېږي سپینې تورې وریادېږي د زاړه نیکه نکلونه لا به کله له درانه خوبه پاڅېږي لا به کله پی کوي اوږده مزلونه لا به کله چې ملګري د سیالانو په کاروان کې چې وویني ګامونه پښتنو بیړۍ ډوبېږي غږ مې اوري غږ مې اوري پښتنو بیړۍ ډوبېږي خپل یو درد سره شریکم دا یو شعر دی چې ما خپلې ښایستې مېرمنې ته لیکلی دی هغه شپږ کاله مخکې وفات سوې ده دا شعر مې د هغې په یاد لیکلی دی
شیرینوان دی کشکې زه یو بت تراش وای ته د حسن خالق راوړې ته دسته وې د سرو ګلو ته میناوې په محفل کې د پیړیو د سرو ملو ته د ګل په څېر نازکه له پاپیو تر کاکلو ته آواز وې د بلبلو ته شرنګۍ وې د پایلو بس یو زه وای یوه ته وای سر تر نوکه مې ستایلی کشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلی ما به ته وای ژوندي کړې د مرمرو له خیالونو سر آغاز به یې ستا نوم وای د آزر د هنرونو ته به رنګ د قصیدو وای ته به شرنګ وای د غزلو ستا په یاد به شرنګېدلی زیر و بم د ربابونو نکلچی به په محفل کې دا یوه سندره کړلی کشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلی له کیشې به مې تراشلې ښایسته لکه سپوږمۍ وای تکه سپینه لکه واوره بند پر بند ښایسته غوټۍ وای لکه ته چې ښایسته یې بس همداسې ګلالۍ وای هره شپه خوب ته راتللی زه ملوک ته مې بدرۍ وای د هنر کیشه په لاس کې ستا پر پښو مې ساه ختلی کشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلی یوه شپه لکه شبنم یې د غونچې غېږ ته راغلې لکه څاڅکي د الماس یې سپینو وړانګو ځلولې لکه خوب تر لیمو راغلې پر بڼو مې زنګېدلې څه نیکمرغه وې زما سترګې چې پر تا به لګېدلې بس چې دواړه سره مله وای او د لمر نړۍ ته تللی کشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلی کشکې شپې د سمندر ته زه او ته سره تنها وای د څپو غېږې ته تللی د موجونو تماشا وای ته مې غېږې ته لوېدلی سر تر نوکه ټوله زما وای له نړۍ څخه ګوښه وای ټول غمونه مو تر شا وای پر سپین مخ یې تورې څوڼې نسیم ورو ورو لوبولی کشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلی کشکې مخ ته غوړېدلي سره ګلونه د بیجا وای د وحشي ګلو پر څانګو یرغلونه د بورا وای په ګلونو کې روانه لکه زرکه د صحرا وای ستا پر شروع شونډو سندره بې خبره له دنیا وای د شپانه د شپېلۍ غږ وای موږ له لرې اورېدلی کشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلی زه او ته وای نیمه شپه وای پر جهان تیارې خپرې وای ما یې سپین مخ ته کتلی ستا یې دواړې سترګې سرې وای ما د خیال په شش محل کې درښودلې خزانې وای تا په سرو ورېښمینو ګوتو را اخیستې دردانې وای د خیالونو په ټالونو د سپوږمۍ بام ته ختلی کشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلی ته قدرت ښکلې پیدا کړې ته په خپله کرشمه یې زما د خیال پر تورتمونو د برېښنا په څېر خپره یې هر قدم را سره درومې په هر خوب کې را سره یې زه به څنګه بې تا پایم ظلم به ته مې ډېوه یې بس دا یو نوم راته یاد وای ته مې ژبې ته راتللی کشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلی کشکې تل د وصل شپه وای کشکې تور مخ د هجران وای لاس تر غاړه سره ناست وای یو مکور یو ګورستان وای او یا ته ممتاز محل وای او یا زه شاهي جهان وای زما د عمر وای د خضر خزانې د هندوستان وای ستا په نوم مې تر قیامته محلونه جوړولی کشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلی جهاني قلم دې جار سم دا ته څرنګه شاعر یې خندوي مې مستوي مې ژړوي مې جادوګر یې دا پر چا باندې مین یې دا ته څونه بختور یې هم سوځل کړې هم سوځېږي لکه شمع اور پر سر یې ستا نظمونه په پښتو کې هر شاعر نسي لیکلی کشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلی